درنو لیدونکو سلام. په تیره ویډیو کې تاسو د جاوا شارټ سرکټ اپریټر زده کړل. په دې ویډیو کې به د اساینمنت اپریټر درته شي. اساینمنت اپریټر کله چې موږ په جاوا اپلیکیشن کې غواړو ډیټا یا معلومات د لږ وخت لپاره ذخیره کړو، تاسو ویریبل ته ضرورت لرئ. نو اوس همدې ویریبلز ته د قیمت ځانګړي کول یا ویلیو اساین کول کار د اساینمنت اپریټرز دی چې موږ مساوي علامه ورته وایو. تاسو دلته اساینمنت اپریټرز لیدلی شئ چې یو دلته مساوي علامه ده چې د همدې کار اساینینګ ویلیو ده، یعنی د ویلیو ځانګړي کول. خو د دې سره په څنګ کې کله موږ کولی شو د اساینمنت ورهاخوا ځینې نور اپریشن هم دلته پکې ترسره کړو چې هغه پلس ایکول، ماینس ایکول، ملټیپلای ایکول، ډیوایډ ایکول او ماډیولس ایکول، دغه هم موږ ترسره کولی شو، یعنی دې ته هم موږ اساینمنت اپریټرز وایو. نو دا چې دلته یو دی، دلته موږ دوه لرو، نو موږ کولی شو چې اساینمنت اپریټر په جاوا کې په دریو برخو وویشو. لومړی برخه یې سمپل اساینمنت دی چې دلته یوازې یو ویریبل لپاره ویلیو اساین شوي وي چې دلته مساوات علامه پکې استعمال شوې ده، دې ته وایي سمپل. او دوهم چې دا چینډ اساینمنت دی. چینډ نه هدف دا دی کله چې موږ د یو نه زیات ویریبلز ولرو، هغه د زنجیر په شکل یعنی د لیست په شکل دلته شتون ولري او هغې ته یوه ویلیو اساین شي، نو دې ته چینډ اساینمنت ویل کېږي. دریم ډول چې دی کمپاوند اساینمنت دی. کله چې د ویلیو اساین کول ورهاخوا ځینې نورې ساده عملیې هم ترسره شي، لکه دلته لاس ویلیو 8 اساین شوي ده او بیا 20 ور جمع شوي دي، لکه پلس ایکول اینڈ ماینس ایکول، همداسې نور. نو دلته کمپاوند کې د قیمت د ځانګړو کولو سره سره ځینې ساده ارتمیټیک اپریشنز هم پکې ترسره کېږي. نو موږ ویلی شو چې په جاوا کې د درې ډوله اساینمنت اپریټرز شتون لري. راځو په پروګرام کې درې ډوله اساینمنت اپریټرز زده کوو. دلته یو فایل ما خلاص کړی، ویس کوډ ایډیټر کې اساینمنت اپریټر نوم مې ورکړی. په دې کې لومړی سمپل اساینمنت اپریټر زده کوو. دلته تاسو سمپل اساینمنت کې وګورئ، دلته یو ویریبل د نمبر په نوم موږ ځانګړی کړی دی او دې ته 15 ویلیو اساین شوي ده. دا 15 اساین کول یا 15 قیمت نمبر ته ځانګړي کولو کار چې دی د دې سمپل اساینمنت اپریټر دی چې دې اساینمنت ته موږ مساوي علامه ویلی شو، دې ته وایي سمپل اساینمنت. کله چې موږ غواړو همدغه نمبر پرنټ کړو، نو تاسو دلته همدغه نمبر لیدلی شئ چې 15 ویلیو ورته اساین کړي. موږ غواړو 15 پرنټ کړو، خو د ویریبل په کومک دلته موږ ویریبل لیکو، پرنټ کوو، موږ ته آوټپوټ 15 راکوي چې دې ته وایي سمپل اساینمنت. دوهم قدم کې موږ چین اساینمنت اپریټر ګورو. دلته تاسو لیدلی شئ چې د یو څخه زیات ویریبل ډیکلیر شوي دي، A B C او D. غواړو ټولو ته په یو ځای موږ 20 ویلیو اساین کړو. نو کله چې موږ همزمان یوه ویلیو د ډېرو ویریبلز لپاره اساین کوو، دې ته چین اساینمنت ویل کېږي. که چېرته موږ وغواړو چې دا موږ پرنټ کړو، دلته تاسو وګورئ د A ویلیو B C D ټولو به یوه همدغه 20 ویلیو وي چې دې ته څه ویل کېږي؟ چین اساینمنت ویل کېږي. دلته یوه خبره چې زموږ باید په یاد وي هغه دا چې موږ په یو وخت کې نشو کولی چې هم ویریبلز ډیکلیر کو او هم ویلیو ورته اساین کو. یعنی دا چې دی دا ډیکلریشن دی او دلته چې دی دلته انیشیلایزیشن دی یا اساینینګ دی. دلته مو اساینینګ ویلیو، دلته مو ویلیو ورته اساین کړی. خو نشو کولی چې موږ دواړه په یو ځای ترسره کړو په چین کې. هغه داسې چې فرض کړه موږ دلته A B C D ټول لرو، همدغه ویلیو ورته اساین کوو.
دلته همدغه خبره ده انټیجر موږ لرو انټیجر A B C D په یو وخت کې هم ډیکلیئر شوی او هم ویلیو ورته اساین کړي کله چې موږ داسې وکړل دا چې رن کوو موږ ته کمپایل ټایم ایرر راکوي ځکه چې لومړی باید ډیکلیریشن وشي او وروسته باید بیا B cannot be resolved by a variable C cannot همداسې ټول نو دې ته باید زموږ او تاسو پام وي دریم ډول اساینمنت اپریټر کمپاوند اساینمنت دی دلته تاسو سمپل لیدلی شئ سمپل اساینمنت A is equal to 20 اوس موږ غواړو همدغه A ته 10 ور اضافه کړو نو تاسو د ایکول مارک سره په څنګ کې پلس اپریټر هم استفاده کوئ یعنی دلته د یو نه زیات شو یعنی دوه شو نو دې ته کمپاوند ویل کېږي اوس که چېرته موږ فاینل ویلیو د A پرنټ کوو د آوټپوټ به 10 جمع شل یعنی 10 وي راځئ دا یو وارې رن کړو فاینل ویلیو از 30 کچېرته په دې باندې د پلس په ځای ماینس اپریشن تر سره کو نو دلته به د لسو نه شل ماینس د شلو نه لس ماینس شي چې آوټپوټ به لس وي همداسې ملټیپلیکیشن کچېرته په دې باندې تر سره شي نو د دې آوټپوټ به 200 وي شل به له لسو سره ضرب شي کچېرته تقسیم پرې تر سره شي نو بیا به دلته شل په لسو تقسیم شي آوټپوټ به 2 شي نو دا کمپاوند اساینمنت د نو لیدونکو د اساینمنت اپریټر لپاره هم دومره ویډیو ترتیب شوه په راتلونکي کې چې بیا به په بل ټاپک باندې خبرې کوو تر هغې ښې چارې د الله په امان